ریڈی سے بتا ماتا سمت رہا السلام علیکم گرانو کتن کو منوالو مرگر استاد سرور ابتہار احمد ما امید ساتم چٹول بخیر خیر او جون تبتا زے گرانو کتن کو سرنگ جتا ستپ تدا چلو اختر پرانج دیکے دو دے او دا سنت ابراہیم ادا کولو ہر غریب او مالدار سلا چ کم دے دا کوشش کی چ دا سنت ابراہیم ادا کولو کوشش کی گرانو کتن کو دا سوات پمٹے اتا ست معلوم مرے چ دمٹے دا سمبل دا میلے ڈیر زیات گٹھ میلے دا او پہاڑ ہفتے کی بدی کی میلے لگی خنن دا میلے ورزم دا خصوصی تو گبانی کم گتا ست رہو ایو نو دا سارو میلے لگے دل دا اختر دا پارا او یقینا ڈیر پگنش مہر بانی تے خلق راغلی دی کاغا اغسترو والی دی او خرصول والی دی گرانو کتن کو دمٹے میلے کے ولاڑیو او ہر رنگ ساروے چ کم دے مختلف ریڈونو پلکاو نہ د زرگاو نہ والو پلکاو کی پدی میله کی موجود دی زمون بر دی زید مقامی خلکو سرا او دغه غستلو او خرصول دوانو سره خبرې اترې کو چې آیا پر ریډونو کی سمرا تبدیل راغلی د گرانی راغلی دا او خلک په دغه ول سوال غواړي او د خلکو تاثیرات د موږ سره سره شریکو زمون سره وسه ولج دا ما وس خرص کو دا سروې اکسی دې دغه شوال د لاړو نو دې ورته چې 8000 روپۍ براکه تا ور بسو ورک مولې 15000 روپۍ ور کړو و 15000 روپۍ کې دا 3000 روپۍ غوښتي نو زما سروې په ځې پاتې شو کسان لاړو او نو زور تاسو راغی زور موږ لراغه نو زما دې ملي ولا تم دغه دې حکومت تم دغه دې چې لک لک د خلکو سره لک دغه وکی چې خلک سروې مو اخلي او بوم جوړې چې په لاکه په دې سو سروې اخلي او 2000 او 2000 دې دوه اخلي نو سړی د ډیر ګران تاسو دا دلته راوړې په دې وسو خرچ راځي په دې کم اس کم لګ درې کسان وسر راځو او 2500 روپۍ سو زکه اخلي او دلته جو خرچې مرجي شوې د غسلو 2500 روپۍ لګ خرچ راځي په دې باندې متا سو ګولیم دی په دې لګولیم دی او په شي کې دوم رسیدین مو ورته قسم وکړو ما چې ما په 3000 روپۍ د نزو ګټم خو تو سره لګ گزار وکړې زه گزار نه کوم 8000 روپۍ دی کراکې را دي کې کنه زیدي هر نه راغلې ما او دلته ولاړی مې یو سروې نه د خرچې خانه چې سروې خرچ بلته لیکلیم ګرانی پټ وستې نه شو او دغه د میلې حالات دي او بیا چې سړی لور کو بیا واپس راغی یو پیری مونږ والی بیا راکی وای دا ګران دی سروې ګران دی بلکې هغه ټیکس دی والی ټیکس دی او ګرانی دا په دې حالت خرچه راځي د گاډي تیلو خانه ته چې 2500 روپۍ د گاډي خرچه راځي بیا چې تال تر علي هغه جدا خرچه او بوس مو د وس نه کې مطلب څه کار نه شروع کړل لګره نه سلور کال تقریبا کې زمونږ والو شو سګنې چیرې پروس کال سره ریټو نو سکه کال سره ریټو پروس کال چې سروې پاویا او هغه یو لاک او شل زرا 15000 دې سي ملاوي کې وس او خطلې دې او دې سي پای مې او بوس مو پروس کال چې بچي نک په 1000 روپۍ او هغه وس 1500 د خدې دې ملي تراغلې هغه سروې اخلې کا خرڅوي ما خو دې سروې سره اخلې سروې الو او اصل مردا شریعت مسله دار غلا چې کم سره سروې خرڅې دې واځي د خپل مستقبل سوچ نه کوي خپل روبو لپاره نبی رسول الله حدیث ته لګه موږ هغه درې سره دې چې لګه کم شې چې ارزان شي نو قوم ته بسولت شي او نن سبا هغه نشته دا ما پورې هر سره وځي ما خپل شي ګران خرڅ لیدل بل نه می خو هغه استه تګه دا خبره نه دا مناسب ټیک ته من غیدا سروې خرڅ راځي هر څه لیدل به کار راځي لکوټه گزاره کوي او دا د ټیم دا سارو جدي دا د اسمان پورې خلکو نه وللی دوی چې ما خام سړی شو دا خلک بیا خرسي بیا ما دا زمونږ د عملونو په سلی دي لګړې گزاره وکړه دا او تاسو ډیره خپل خبره وکړه ور دوی دا یو جواز جوړیږي چې را په هر لیول کې مونږ وګورو نو هغه سامانونه موږ ګران شي ویلي کوم چې د دوی د استعمال لري دوره خوراک دي کبوستي کل دي چوکر دي ټریپل قیمت ده هر شي دا کوم ګران شي ټریپل قیمت ده هر شي وروسته په خپل ځان سوچو کا دوی دا وینار چې را په دغه جواز مينګې خو څنګه نه کال چې کم کال لګنه هر شي ور واغس دا هر شي خپل جوړل چې پاکستان ده و سعودي عرب بار مونږ کوي مو خو استل کې دا غرب سر زی 4 ریال باندې کیلو ټماټرو 4 ریال باندې مينګور کې ملایږي پاکستان کې د هر شړې خپل جوړ لې کدا غرب تګ غرب سر کې په 300 روپے کیلو ټماټر شو اګه ومړه کې په 100 روپے کیلو شو دا حساب کتاب نشته نو دلې شریعت له موږ دا ورو چې زمونږ عملونه په سلی دي موږ په کار ریواز د حکومت ګناه نه ده او چې موږ خپل ځان ټیکو تر دو دا علما دا خبره ده چې لګه اول په ځان کې دغه استلا په کار رہے بل حکومت لوم په کار ری چې دا ورسره د شبا شریف په حکومت را دومه منګی دا دا ولې عمران په وخت کې دومه منګی نو دومه لوټ شټینګ نو تر دو او قدر سره گزارا او سو جدا د امیر مقام لوم دا په کار ری چې سره خپل قوم چې دغه خپل قوم دا د بچو د رونو د مور پلار یو سیټ ته چې سره خپل قوم سعودي عرب چې دغه خپل قوم ډیر زیات عزت ساتي
ولی زمان حکومت اٹمی طاقت ته دغه هر څه شته الحمدلله په دې پخار په کار زمان پوج زمان انجینیرینګ زمان هر شو بچی دا د پټاپ باندې زمان سکول والا په سعودي عرب کې زبل تر تلاړم یو بچی په لنګوزر کې ناسي ابا لسم میټر کې پالی نو به نه پويږي زمان الحمدلله زمان یو ماشوم دی پیادل زی د ګاډي پیسې بو سرنې د تعلیم کې دی د هغه د سعودي زمان پنځم شپږم د سعودي عرب بچی لسم قابلیت لري زیات ته غو مطلب کار را ګورا په دې باندې موږ وسې شری نظام شروع کړل په دې ټولو کلو کې ګرځي لکه چې شری نظام دې شروع شي کنه لکه نکاح دې په کجور شي کنه ولو د مټي په میله کې ولاړ یو دا مهال زموږ سره بلوم یو ورور ولاړ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لږ خیر دی؟ خیر دی. تاسو ښه سړی راوستې دي خرڅ؟ سړی راوستې دي خرڅ لږ څوره وستې سار ده دا درې راوځي خدا ولاړ دي درې ونه ولاړ دي. اه دوی څه څه دي؟ دوی شپې ته دوی تیسو دا یک بیس وایو دغه یک تیس لاک یک لاک تیس نو څنګه څوک بشرا غلی دي کسان نو راځي کسان خو تاوان کې لګیا دي خرګ تاسو ورته به وایو چې بس وتختي نه نه تختي نه به لګي او تاوان کې لګي. د څومره وخت نه سار ورا کار یاره زه خو کو پیدایشت ته به مخالفت پښم او تقریبا 15 کاله مې سارو 15 کاله ماشاله ډیره تجربه وي. څه غنۍ د دې ریټونو په والي زکه چې مونږ وګورو هر شی ګران دی او ګرانی کی کنه نو په دې څارو په دې ریټونو کې څومره تبديل راځي سارو خو زمان ته پوس کړي نه دی ګران نه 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 خلک ډیر پریاد نو خلک پریاد زګه کی کنه چې دا غړو دونه غنډه کې ډبه کې دا خو د بسو 15000 راګند هغه چې تاسو نو خو سره په سورو د کونی پور سره سړن خته وي دا ولې خبرګیږي خو موږ وګورو نه دالک سنت ابراهيم دی په کار چې موږ ټول مسلمانان یو چې بغیر د خبرې اترې موږ دغه ادا کو خو بیا هم دا خلک په دغه کې ډیر زیات اخو دي خو کېږي د زیات خلکو بګی دغه خبرې دي چې کېږي شي سکه قرباني پاتې هم شي. اوا نو دا خو د وس خبره و چې اواز نه کېږي نه دی کوي د دې 120 ماشالله 120 سبا به راغلی نه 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 به نه راغلی څار راوستلو بيګه مزل څوک نه درغلي نه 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 درغلي بيګه ست پوسونه والله غلي ست پوسونه کینو څنګه له خیر شکر ده الحمدلله تاسو ښه تاسو پراتب باندې ډیر زیاته مننه چې تاسو را لې زمنګ دخل کو نه تپوسونه کوي د سارو په حق باندې په ګرانی باندې نو منګ را درې سارو را وستي د خلکو ګران دي نو نن سبا چې دی حالت ته ګوري نو د ګرانی ډیر زیات لهر را روان دي. یوازې دا نه دي چې موږ وایو چې پرې نور سیزن باندې ګرانی د پسارو سارو ساتنې ډیر ګرانی دي. پرې پسې چوکر به موږ په شپږ 200 روپۍ اغستو او نن سبا په 1350 1400 روپۍ منګالو او درې څاروي دي ظاهر خبره چې یو کس پودې ته مکمل وقف کړی و می بالکل او موږ ورته یو نو دوه کس ورته وقف شو یو زیم یو یو سردا مرګره دي سار نه د دې ټیم په خپل چوکر کل او لکه څومره شوم سامان دی د خوراک نو هم یقینا چې ګران دي ځکه هر سره وان دي ډیر زیات ګران دي لکه بوز د بې دي د منګا او چوکر بوجي لکه موږ زم په اوس چاروم دي زیات ناراضي نګه نه موږ چې بنور کله کیلو دوه ور کول وز په 300 باندې هغه کیلو دوه خورو زیاتو مرګرو په کې دا کوم کمنټ سي چیرې از لاندې د ټیکسز ټیکسونو سیوا شي ودي بالکل تاسو بس ول غړي بالکل او دا غوړه خبره صحیح ده ټیکسونو دومره سیوا شو دي لکه نن بډیر بې شو وي او دا میلې دا کم ټیکادار چې دی هغه زول ټیکادار چې بو هغه په یو سروي باندې 2500 2000 غستي او دې په لاکو کې وی 1000 روپۍ نو زمنګ لا چارو کو تم دا درخواست چې بډی کې عوام سره ډیر زیات تاونو کې ځکه جډا ډیره ګرانی ده یو چې تو سروي په لاک سلپا سپلا کوالی او 1000 روپۍ به کیدل اورګین وډیرن ګرانه خبره دا دې سره ټ ته دې 15 او دغه منګه 15 وای او دا می خره ته دې 140 وای 140 سار نه پرایس څو راغلی دي چا سار نه پرایس ډیر راغلی دي دا می خ په 15 باندې 120 پر روان دي خو موږ له تاوان کوي لکه مونږ چې کوم اغستې دا غسروم او په نه به باندې دا وښتو لکه مونږه خرچي او دا چې په حساب کو غرو لکه مونږ لا سروم نه جوړي او ظاهر خبره ربیا به خپل تاوان نه بالکل عام تم ګنا نشته لکه ګرانی دا ډیر خلک چې دا غبه له وزینه نه محروم هم پاتې شي دیو دا والا خار دې سره ټ ته دی وسو 92 92 او جو نو څو کس پر اغل څو پوری وي دي یاره جو تقریبا دغه 90 پوری پر راځینو 90 پوری دغه واره نه کوي واره جی او 50 روپے وایم د یو یو ګډ 50 زرا او دا برکای دي یاره دوه کالو دي دوه کالو دي 50 زرا سو وای بهر ریډونو د دغه ګډانو داسې نه بار هو 30 دي ها بار 30 څنګه تر اوسه پوری بچو راغلې دي چا تاسو پوښتنه او یو دوه دوه خرچ کړلې ها دوه دوه خرچ کړم په دغه ریډ باندې او دغه کړې نو بیا چې 50 وای په اخري بچو ورکوي بیا ځکه 45 پوری دي سی ورکو اخري 45 ورکو بیا په دې ټیکس ورکوي تاسو هغه د دې ټول خو سر 500 روپے اغستې دي نو دا 500 روپے بس تاسو را لګا غوینه به دي دا
ټیکس دی یو کس 500 روپے 500 راغستلو والا نو مالې د خرڅولو نو مالې جی بالکل لا دا ګرانو کتونکو مینوالو تاسو ته د میلې د مټي د میلې ویزټ مونږ پتا سو کو تاسو معلومه نه چې د لوی اختر روز شپې را لنډ کیدو باندې او هر میلې چې کوم در څارو نا غډېر ګرمه ګرمي دا کا اغستلو والدې او کا خرڅولو والدې نو په دغه جدوجہد کې شامل دي ګرانو کتونکو یو خواږه مونږ وګورو ګرانیو په هر لیول روانه ده نو په دغه بنیاد باندې د څارو مالکان چې کم دي نو هغوی خپل ریټونه سیوا کړي دي هغوی دغه وینا ده چې یاره د خوراک څښاک د څارو د استعمال او کم چې د هغوی د خوراک کم سامان وي نو هغه هم ډېر زیات ګران شوی دی بل خواږه مونږ وګورو د میلې په ټیکسونو باندې هم خلک ډېر زیات هغه ګوتک دي وایي چې یاره دغه هم ډېر زیات ګران شوی دي ګرانو کتونکو د مټې د میلې صورتحال مونږ تاسو ته وښو د مختلفو خلکو سره مونږ میلاو شو د هغوی رایې د هغوی د څارو ریډونه او د دغې نه علاوه د اغستو ریډونو چې کم دي او یا چې کوم خلک راغلي دي او هغوی اغستلو والی دي د هغوی خبرې اترې او تاثرات هم مونږ تاسو سره شریک کړو زه امید ساتم چې د نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي تر بل پروګرامه پورې ما خپل کوربه افتخار احمد له سره د خپل ملګري شوکت میرخیل سره اجازه درکوي پر الله مو سپارم الله په امان.